دا رحمان بابا چې زه درته وړاندې رستو کوم دا څه معمولي سړی نه و، دا ما لیدلی دی، دا ما لیدلی دی. د نن نه 23 کاله مخکې زه د اورېدو خبرې ډېرې کمې کوم، 23 کاله مخکې د ده قبر جوړېدو او زه تللی وم. چې تللی وم نو لحد سره یې بنیاد کنستی و، او خاریان چې دی ګلکارانو نو زه بنیاد ته ورکوشومه، هغه ځمکه خورجنه غوندې ده، نو داسې په جبل مې د لحد سایډ اووالو. چې اومې والو غراب شو چې په دې مخ باندې هغه دیوال ورسوری شو، چې دننه ګورم اوس مړی پروت دی. دومره دومره زلفی دي، دومره دومره ګیره کې سپین زیات او تور کم دي، او د شویکړې خامتا کپنې دي. اګلکارانو پاس چغه کې چې اتیا اتیا خدا نو منې کی کرنے اتیا، مال تسی بھی تلے آؤ، مال تاسم لان دے راش. اغیم را کشو سٹوڑ رپی او یریگی، ما اغیتا پا انکو کیوی چی تسی میرے ہاتھ تے پیر نو پکڑو تے میں اندر ہاتھ کرنا، اگر منو اے مردہ پکڑ دینا تا تسی منو چھکلاو زلاس ورنہ نباسم کدی مڑی رانی وما کنا نو رامی کا گئی. لاس میں ورنن ایستو پدے مخ لاس وا پدے گیرا کپن پدے زیونو پدے لاسونا سر ویخت پاک زی کے ناستیم داسی پروت تے لکوستی جی خی لکوستی جی. یو پنځه منټه مې په لاس والو، مال کېدی شي اسې ډانچی پنځه منټه چې ښه تسلی مې وشوه. هغه د سر لارې چې په ویښتو کې وتې وه قسم په خدای چې هم صفا ښکارېده، دا د سترګو باڼۍ نرۍ غوندې سترګې کلاوې، په دې بڼو مې هم ورته لاس والو. ځکه چې لاس مې یو ځل نه ایستو نو ډاډه شوم کنې یرېدم ازم چې پاس رو ختم هغې زر هغه سوری بند همرا خلق زیارت کا پس له مرګا، چې بازار وي په مزار د درویشانو، د جنت باغ ګلونه به د هیر شي، د جنت د باغ ګلونه به د هیر شي، کدی ولیدو گلزار د درویشانو. درس دیوان د رحمان زار تر دی غزل شاه، چې بیان یکړو کردار د درویشانو. دا اشعار مې په چغه ووی او په سیکل را سور شوم او تېنه راغلم. تمام تن مې د رنجو پسې روړوی، تمام تن مې د رنجو پسې روړوی، خو په ما د تورو سترګو یو نظر وی. وی ترا بدې ورځې پورې به جفا کړې، ترا بدې ورځې پورې به جفا کړې، که به مخ د وفا هم چرې پیدا کړې. معشوقي کله وفا کله جفا کا، می باید چې کله هغه او کله دا کړې. ما ستا خوی دی و هر چا و ته ستایلی، اسې نه چې مې په درس جهان رسوا کړې.